مشرانو ملغلرې دي شیندلي تر خپل وسه یې سونه دي پرېښودلي په محفل کې خو خبره وار په وار ده جرنده هر څوک د پلار ده خو په وار ده کو غر لوی دی خو په سر یې لویه لار ده اورېدلې دا خبره مې د پلار ده دا منم پیشو تر هغه وخت وي شیخه چې تر څو پورې په مګه نه وي پیښه سل د عمره یو د ممره خلک وایي سل څوک نه ستایي چې ستایي دا یو ستایي دانا وایي چې دستار تړي هزار دي خو قابل چې د دستار دي نو پشمار دي څنګ به ښه وي کو د خوړ کڼ وراسته وي ګیدړانو به یو هم پرېښودی نه وي شپه کو هر څو وي اوږده اخر سبا شي دروغ سر وخوري او ګټه د رښتیا شي کو څوک پایي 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 اخر مرګ دی په نیوو چې د خبت ټغېږي چرګ دی نه پردي غوزان والله په بډه کېږي نه پردي راوړې چرته کې خپلېږي د خپل کلي د دله دغه پهچان وي د بل کلي د دله سره روان وي کو بانګي نه وایي بانګ نو هم سبا شي د ملا په بانګ همیش مین جدا شي روژه نه ماته د خوار ملا په بانګ څوک اوبو چرته بېلولی شي په ډانګ څوک وجود ستړی یې ښه دی زړه ستړی ښه نه دی چې په دې هم نه پوهېږي نو دا څه دی چرګې مالګې د څټلو څه غرض دی یو نیم هرز یې نیغ نیغ کېږي دا مرض دی سل پاپړ او یو لوړ ویلی کېږي دا رښتیا دی حقیقت کله پټېږي هندو ستړی خدای ناراضه ویل کېږي د اور سوې تل په اور باندې رغېږي ګرم هغه ځای وي کوم ځای کې چې اور وي دې متل د چا چې زور د هغو شور وي ویل کېږي کوی سل خوینه نور وي یو نه یو خوی خامخا به یې د مور وي همیش سپي غاپي کاروان په لار تېرېږي نایي سر خره ماشوم ورته جړېږي د نر زوی جړا زانګو کې معلومیږي نر سړی له بې غیرته قتل کېږي مار بچوړی په اګۍ کې وجل غواړي د کم عقل دوست نه ځان ژغورول غواړي نه په پوزه تورول څوک انګر شي نه د میخې په ساتلو څوک ګجر شي او په ډمانو چا جالې نه دي راښکلي هوښیارانو دا وینا کړې د ښکلي ځای د ستړو بل ځای نه شاباسګړه ده دا وینا د مشرانو ښه زړه ده شي خبره چې تالو ژبې له ورشي الوتې هوا کې چرته بې وزر شي غورځولې همیش پښې تر خپل صادر شي شرمنده شي پښې صادر نه چې بهر شي هر سړی تر خپل مطلبه پورې یار وي مار کو هر څو لویوي خو اخر مار وي کو زی زی اخر راځي به ابازوله سورنې چرته نه بوزي څوک جنازوله متلونه خو پشمار کې هسې ډېر دي خو په دې وخت کې زما ځینې نور هیر دي